استعداد خبرونه افغانستان ته راوړل شو. د یک ټلویزیون تاسو ته د افغان استعداد خبرونه وړاندې کوي. د نړۍ په کچه تر ټولو نامتو تفریحي خبرونه چې د هر عمر لیدونکي په زړه کې یې ځای نیولی. موږ خبرونه کې جی تي څارونکي لرو. فرهاد دریا او زلمه یاره دوه پیژندل شوي او نامتو څیرې، مګر د ښځینه څارونکي نوم به د خپرونې تر پایله د راز په توګه پټ وي. زموږ همکاران د هېواد لرې پراتو ولایتونو ته تللي او ځینې زړه راښکونکي وړتیاوې او استعدادونه یې موندلي. قربان چشم سیه داری، قربانت شوم من، خانه کجا داری، مهمانت شوم. آرزوی من این بود که من خوش شدم. ده هواد شمالی، ختیز او مرکزی سیمو تا سفرونه دوام لری. از شما هم چنان میخواییم اگر استعداد داریم در این برنامه اشتراک کنیم. د افغانستان خلک دی خبرونه ته رابولو تر څو خپل استعدادونه او وړتیاوې نړیوالو ته وښیي او ښه سوغاتونه ترلاسه کړي. نو که تاسې کولی شئ وګډېږئ، ورزشي حرکتونه ترسره کړئ، په زړه پورې نمایشونه ترسره کړئ، تمثیل وکړئ، شعبدهبازي وکړئ او هر هغه څه چې فکر کوئ یو استعداد دی، نو مهرباني وکړئ د روشن او اتصالاتو سیم کارتونو له لارې خپل نوم ثبت کړئ. شما می توانید با 654 تماس گرفته، سپس کلید 6 را فشار داده، اسم، ولایت و شماره تماستان را بگذارید. دیخ پروانی پلنده موده که در دیرو لیدون کو پام زن تراولی. از ای چه ندیوال تا بخیو چه افغانستان هم استعداد لری.